अस्सलाम वालेकुम. زه سید مشتاق حسین وړه چینار سره تعلق لرم. زه 3 میاشتې مخکې دلته راغلی یم د ډاکټر صاحب ته سی ټي پي ته. ما د ملي کمر مورو مسله وه. زه ډېر زیات ډاکټرانو باندې ګرځېدلی یم، ډېر علاجونه مې کړي وو ډېر، خو ما ته څه سکون آرام نه و میلاو شوی. بیا څه دلته زه راغلم، دلته د شپږ 3 میاشتې مخکې دی ما ته بیا خپل 3 شپږ ولګولو، نو هغه سره ما ته ډېر زیات هغه میلاو شو سکون. هغه نه بعد بیا ما ته دی وی 3 میاشتې بعد به بیا راځي، بیا به ته پول بډي اجست کوي او ورزش یې ما ته ښودلی و. هغه ورزش ما په 3 میاشتې ما مکمل کړلو. ما ته ډېر زیات فرق محسوس شولو او زه نن بیا دلته راغلی یم. دلته دی ډاکټر صاحب سره زه میلاو شوم. دی بیا زما ټول بدن اجسټ یې وکړو. بالکل زه 100% زه خپل ځان باندې مطمئن یم. زه بالکل زه ټیک ټاک شوم او ما نورې دنیا ته دا اپیل دی، خاص کر زمونږ پړه چینار کورم ایجنسي خلکو ته، کووا ټنګو، ستاسو ډاکټرانو باندې فضول پیسې مه خرابوئ، میډیسن باندې پیسې مه خرابوئ او اپریشنو باندې پیسې مه خرابوئ. تاسو دلته راشئ پنډۍ ته او ډېر په سکون او ډېر آرام سره او ډېر خوش اخلاقي سره دلته علاج کېږي او بالکل دې ځینې هر سړی مطمئن ځي. انشاءالله تاسو به مطمئن ځئ او زه خپله مطمئن یم. د الله لک شکر دی، زه کوم تکلیف و هغه زما بالکل مکمل ختم شو او زه د ډاکټر صاحب خدای شکر یاده کوم. د ډاکټر صاحب ډېر شکر ګزار یم چې دې ما ته علاج مکمل کړلو. خوشحاله اوسئ. السلام علیکم.